د ننګ او غیرت فتا د قومونو ګټل د وطن آزادول کومه ګټه او بل خبر مې داده تاسو ته چې لا به مخې ته ګورو مخې ته به ګورو زه خپل سیاست څخه نه ګرځم ځکه چې دا د افغانستان د خلکو آواز دی چې زه صلح غواړم ولو چې دا زه په دې ټولو جبهاتو باندې غالب هم سم او دوی ته تاریخي درسونه هم ورکم او دوی ټول د وزلو سره مواجه هم سي او لګیا دی هغه د خپله خدای تعالی پرې حوادث راولي دوی اوس په موږ اچوي په کنړونو کې څال پرې راغی 1500 نفر یې وزل سوي دي 200 نفر د دوی زخمیان دي 1300 نفر یې ټپیان دي په خپلو منځو کې صاحب په جګړه بوخت سوي دي دوی وایي صاحب راکټونه راغلل صاحب په موږ باندې ځکه خدای تعالی هم خو ناظر و شاهد دی هغه هم چې زه د هغه ټول جبهات وګټم او د خلکو په جنازو باندې او د خلکو په قبرونو باندې بیا زه سلطنت وکم او پادشاهي وکم هغه به څه وقار وي هغه به څه عزت وي هغه به څه قدرت وي زه دا تاسو ته یم مګر بیا هم موږ پښتانه یو چې زه هر څه ورته وایم چې زما نظامي دکتورین او نظامي فلسفه مې دا ده چې دفاعي کرکټر لري لکه چې په شروع کې مې تاسو ته توضیح کړله چې که موږ کابل ساحه امنیت پراخ کړي یا د بل ولایت د دې لپاره چې راکټونه رانیسي او لږ راسي او مخه یې ونیسو که لارې مو خلاصې کړي دي چې خلکو ته ډوډۍ ور ورسو ما په خپله ولایتونه خالي کړل تاسې په زړه دي کونړونه پکتیکا ډېرې نورې سرحدي سیمې چې کله د ژنو موافقات سرته رسیږي چې هغوی د غجې څخه راسي او دلته ځای په ځای سي خبره په دې کې نه ده خیر کندوز له لاسه لاړ بېرته لاسته راغی د دې فتحې سره زه نه یم چې ما ټوله دنیا وګټله یا دومره کامیابۍ چې ما تا ته مخکې حساب کړلی چې ټوله دنیا مې ګټلې ده مګر که دوی بیا موږ مجبوروي او غاړې ته لاس را اچوي او د موږ په خویندو میندو او زامنو اولادونو باندې هغه حالت راځي چې هغه به ټول په دې مهاجرت په مخ روان وي او هلته به در په دره ګرځي او دلته به تعداد زیات شمیر خلک د دې وطن د ساتنې په خاطر باندې په ډېره شهادت سره سر په مځکه ږدي او دوی به وایي چې د موږ اوس سترګې سرې سوي دي او صاحب اوس وروسته ګوره چې څه به کېږي نو بیا موږ هم حق لرو حق لرو چې د عقل خپله مشروع دفاع نه بلکې کله کله د بی دین سره لا مذهب جوړیږي بیا دا درس ورته ورکړو په جنګ کې دا پیښیږي دلته جنګي خلک زیات ناست دي دا د جنګ منطق دی کله سړی په تعرض لاس پورې کوي کله سړی په معنا ورباندې لاس پورې کوي کله عقب نشینی کوي کله رښتیا ماتې سره مخامخ کیږي مګر دا د جنګ خصوصیت دی دا یې کرکټر دی اما مهمه خبره داده ده چې د جنگ آخرنی قومی افغانی سیاسی مسئول چی شی دی په دې کې چې زه ګورم دوی ته دوی د ماتې سره مخامخ سوي دي خیر دوی داسې فکر کوي پاکستانیان چې ګویي موږ ته وخت او شرایط لږ مساعد راغلی دی نو موږ به په ټول سپین سرتوب سره هر څه سرته ورسوو مګر زه تاسو ته دا اطمینان درکوم دا ډاډ درکوم ما لا تر اوسه پورې په خپلو دوستانو باندې غږ نه دی کړی ګر چې دوستانو تاسې خبرې استئ څو ورځې مخکې دلته یو لوی باصلاحیته هیئت راغلی و نه یوازې د نظامي اقتصادي کومکونو د پراخیدلو په خاطر بلکه ده هر راست کومک ده ورکولو بخاطر ما ده دوینو شکریه ده کرده ورطمیلیم دیش تاسی فقط ده سیاسی دیپلوماتیک اقدامات خپل کوی ما
موږ هم تاسو ته شواهد در وړاندې کوو چې دا پاکستان مداخله کوي. یوازې د دوی لاسپوڅې اپوزیسیون د لاسه څخه په دو کالو کې او په دوه نیمو کالو کې څه لا ونه ختل، اوس به د پاکستان سره دی چې موږ خپل حسن نیت ورښکاره کړی وو، او بیا هم هر لحظه چې دی په صداقت سره د دغه حسن نیت په استقبال کې خپل لاس را اوږد کړي، زه به یې لاس ټینګ کړم. مګر که بیا د متجاوز او د یو استعمارګر طاقت په حیث وغواړي چې د افغانستان په خاوره باندې خپل تیری او تجاوز ته ادامه ورکړي، نو دا خو ما پرېږده چې د افغانستان یو وړکی ژوندی وي، چې یوه جنکۍ ژوندی وي او یوه بیبي دلته ژوند وکړي او د خپلې ګیډې څخه افغان زامن منځته راوړي، دا وطن به څوک تر پښو لاندې نه کړي. نو عزیزانو مشرانو سپینګیرو، ما غوښتل چې تاسو سره زر له نږدې کتنه او لیدنه وکړم، خو وظایف لږ درانه، لږه خبره وځنډېدله، مګر اوس په تاسو هم ده چې دلته په دې جرګې کې ما ته مشوره راکوي. ما همیشه تاسو نه مشوره غوښته ده، په ټولو لویو جرګو کې ما یې تاسو نه مشوره غوښتله، بیا یې تاسو نه مشوره غواړم چې څه کوئ. وطن پنجابي ته ور تسلیم کړو که ور تسلیم نه کړو؟ د پنجابیانو غلامان سو، وطن تجزیې ته پرېږدو، ډیورن لاین واخلو، آمو دریاب ته ور واچو، خپل کور کلی وران کړو، بچیان پرېږدو چې اوبه ایسي، یتیمان سي او وښکې راسي، او زموږ خویندې میندې در په دره سي، د هغه نه او ژوندي پاتې سو، او د دغه رقم ژوند څخه آیا هغه مرګ چې وقار ولري، چې معنویت ولري، چې اسلامیت ولري، چې افغانیت ولري، سل کرته نه، زر کرته نه، میلیون کرته شرف لري که نه لري؟ د ما دغه خبره وای تاسو سره، تاسې په خپله ماته بیا مشورې راکوئ چې په کومه لاره لاړ سو او څه خل ودرېږو. ما تاسو ته مثالونه تاریخي درکړم. موږ هغه ورځ چې مبارزه شروع کړې وه، په مبارزې باندې مو خپل سر مو په خپل لاس کې نیولی و، وخته د خپل وچویلي په سر ته په وچویلي باندې د مرګ خبره لیکلې ده، او سړی یو وارې مري، شل وارې نه مري که نه، مګر که په غیرت او په ننګ او په عزت او په پت او د وطن په دفاع کې سر کیږدي، او سبا دې تاریخ کمی کړی وي، موږ خو د دغه تاریخ دپاره ژوند کوو، د خپل ځانونو دپاره ژوند نه کوو. هغه معنویت او هغه تاریخ نو دغه رژیم کمی کړی دی چې اوس وطن ملي کرکټر افغانیت او نشنالیزم او ناسیونالیزم د افغانستان او تاریخی ویاړ او همت او کرکټر، او اوس موږ ساتو ازادي، موږ ساتو د استقلال ساتنه موږ کوو، نو تر پرونه پورې چې دوی نور متهم کول او نن دی په ټانک پر راځي، او بیا به سبا ته خلکو د افغانستان ته وایي چې که په دې ټانک راغلی یم، د پنجابي په ټانک دا صحیح ده، او که په بل ټانک دی راغلی هغه صحیح نه ده، دا د افغانستان خلک منلی سي. تاسو ته د زړه له کومې موافقت، صحت او سلامت غواړم. څو ورځې مشکلې مخې ته پرتې دي، مګر د ټولو مشکلو شپو ورځو شاته ما همیشه دا خبره کړې چې زه روشنایي وینم، او بیا داسې لاندې باندې زورې او جګې او ټیټې لارې د زمرو د پاره او د میړو د پاره جوړې سوي دي.